بسم الله الرحمن الرحیم درنودونکو اسلام علیکم ورحمت الله و برکاتو په دې هلې چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره وسې درنودونکو نن د قران کریم په آداب باندې خبرې کوو آداب او ترازو چې آداب دې ستې همدارنګه لیکلو ترازو کستا سو فکر شوه وی ډیره وخ په مقالو کې کی په کیسو کې کی په اخبارونو کې همدارنګه په لوهو کې حتی د موټرو پشیشو باندې او ډېر هډیرو ته چې سر ورخاره کینو په هډیرو کې پشناخت وباندې هم د قران کریم آیاتونه لیکل شوی دي تم رازو اکثره تاسو اوریدلی وی چې ډېر شاعران هم په خبرو شيرونو کې د قران کریم د آیات یو برخ راخلی اولته استعمالي په شيرونو کې بیاغه شيرونه په ډېر زینو کې د موسیقي سره ويل کېږي او سبتي کې هم دا, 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 دا رنګه تلاوتونه تم ورزو چی هر ډول تلاوت <applause> کول په شریعت کې روا دي کوم لهن روا او په کوم لهن کې تلاوت نه روا د دې یو نور پښتنو د ځواب لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمد شيخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور د ودان میچل ځان سره رو تاسو درانی دونکو هم کول شي همدا شیوا د خپل خبراوني سره اړیکونه سي او د خپل پښتنو ځوابونه تر لاسه کړئ مدنی صاحب خراج لاس توري مشي هر کله راشي الله مو خوشالي لار خوشحالي سلام جان د قران کریم د مين سره جوان تاسو ته قدر ملي دن کو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعليكم السلام ورحمت الله وبركاته شیخ صاحب نور پختونو دروست رازو خو لمره او د مو مقدمی په شکل به ورشو د قران کریم آداب او تبور شو چې آداب شریعت متصبی بیان کړي ان شاء الله العزیز و بالله التوفيق الحمد لله الحمد لله الذي انزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديد والصلاة والسلام على من أنزل عليه الكتاب المبين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا الكتاب يهدي للتي هي أقوم صدق الله العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول و نبی و بعض قران کریم چې د رب العالمین را لې قل شوې کتاب دی مقدس کتاب دی تعالی کلام دی راوړونکو جبرائیل یامین دی او نازل پر رسول امین دی نو دا په خپل موند ته درس ته سید ادب کتاب دی او د سره دی ی را ادب کول پکار دی امتحان تاس زکراده داس ذات کتاب دی چې اغه رب دی تربیه ورکون کې ذات او داس ذات چې زه مخکله محبوب صلی الله علیه وسلم په آداب نازول او هغه ته داسې د دا ژوند طریقې خو دلې د ټول ادب قران کریم د ادب او دعا اومده برخه دي بیا هر برخه ځانته تفصیل دي دی یو باطنی ادب دي یو ظاهری ادب دي باندې ظاهری ادب او باطنی ادب ډیر مهم دي باطنی ادب لمړی دا دي چې د قران کریم پلیدو دغه په تلاوات او دغه په راخستو کې اجلال او جلال د رب العالمین په نظر کراول کتاب د قران کریم دا مقدس کتاب دراواخست فورا به پژړه کې دا راشي چې دا زم ما درب کتاب دی بله خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ د زین صحابو نه دا نورم نقل دي چې دوی بل دا الله کتاب راواخست بیا به و جړل او هاذا کلام ربي دا زم ما درب کلام دی خو ز په جهادونو کې مسروب شم کما حقومه تلاوتونک بله دا لمړی ادب چې جلال درب عزمت تر اب او دا قدر در اب کله چې انسان ځکه راغی د دې کلام په لیدو سره دا در ارزنا هم دا له ملې ادب دی دویم دا د چې کله د قران کریم تلاوت د شروع نه مخکې باطینی ادب بد با دا داوی چې وس زما اړیکا زما رابطه زما د خبرو لړۍ در رب العالمین سره شروع کیږي دا د پزله کراولي زکه دا, دا بشري کتاب نه د بشر جوړکړه کتاب نه دا د رب العالمین کتاب دا دویم خبره حتممن ور سره ذکر راولي <تصفح> دریم په داور سره ذکر راولي چې دا کتاب زم ما د اخرت او د دنیا د سعادت تضمین کوونکې کتاب دا دا دی بله یعنی د زم ما د ژوند د دنیایي ژوند او د اخرت ته ژوند ټو ضمانت پدي کتاب کې <تصفح> دا درندار راه هم دا چې دا ځان سره واخله څلولم دا, واخل. دا چې ور سره په ذهن کې دار ولجدا کتاب دی چې زی انسان جوړ کړي بله هودن للناس هودن للمتقين کتاب دا, دا چې خو بد په جنم دا, دا چې الله په جنم رسول په جنم او د ژوند چارې د اسلام په چوکړ کې په جنم دا د کتاب برکت اور سره چې دا سر دړه رو بو او دا احترام او اجلال دا چراغه نوغې نو روستو بیا رازو ظاهری ادب <تصفح> او بیا په تکراروي چی باطنی ادب ډیر مهم دی بله <ممتزف> یعنی عقیدتا دا شریف فکر او پدی کې د قران کریم اغل عزت او خوند پیدا کوي دي کې بیا غازه قران شریف اصل ماهیت سړی ترګندی کې چانه قران سره د دنیا او خبره بل دلته د تعلیق په شکل وایو چې خپل فن اف القران ان د قران, قرآن په اصل کیفیت کی او اصل خوندونه کې داخله دل د الهي ورکړه ده بله شکل سره داخل تورنه او زی د دی لوی جشن دی لوی باغ دا، دا دا، دا دی د جنت نمونه ده د رسول الله سلام دیدار ده دا، د الله دیدار ده دا، الله سره خبرې دي د په خواني انبيو سره خبرې دي یعنی د لوی دنیا ده لکه چې سره مونږ په ترجمه پویو چپکور داخل شد دل ته بیا سړی نوی چي د مثلا دغه تالا غل دا د سوره بقره له شروع کړل نو نو اي دغه ځکه دا واقعيت شروع شو و اي فرق نو ابکم البحر فان جيناكم واغرقنا الفرعون لاړ مصر کې ګرځي د موسی عليه السلام سره د ملګرتیا شو د هارون عليه السلام سره د ملاقاتونه شو لا هم د موسی عليه السلام سره روان شو فرعون در پسيډي دا یو یو عجیب منظر ده <متحدث> بیا چې دی خواتراولي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام مکی ژوند کې چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د خلک راغونډ کړه لالتوان زرا عشیره د کلا قربین داور سره کې نبی له سلام صفه تراولي ور سره ولاړ اول ته د قوم دا یو یو د تصوف له نظر یو بل ژوند یو بل دنیا دا. <متحدث> دا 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 ده دا خو ناغه شوې ده چې د دې سره ډیر ممارستو بلدیت خو زه مونږ نن نه موضوع کې دي شي نبی بیع چکلامن ظاهری آداب او ترازو <applause> او التسطریږي او طهارت ترته ضروره هم هم بی او د صدق قران شریف مس او قرات دا دواله کې فرق د لوي او د صد پنه شوالي سره مثلا چې جنابت وي یا حيز برز نفاس وي د زنانو او د سړو جنابت وي او د زنانو جنابت وي نو په دې وخت کې قران شریف او تلاوت او مس دواله جایز نه ده نو آداب دا, دا ده چې طهارت بوي ل حداث اصغر نه او حدث اکبر نه یعنی لو بیا و دسی بوي نه وړه بله ور سره دا چی نظافت بوي طهارت سره نظافت ظاهري په مراد وي چې بدن بده ستروي معطر بوي مسواک بده وهلې وي د امکان په صورت کې بده قبلت مخ وي که امکان صورت نو مثلا څوک سن تلاوت کوي لکه امام په محراب کې نور مخ ته د تلاوت کوي طبعا د امام شا قبلت راځي دا اور سره لحاظ کړي نو رستو چې شروع کی نو علماوي چې مخند تلاوت ظاهري آدابو کې داده چې د دا قران شریف کوم آيات تلاوت کړي کله رحمت آيات راغی د تکرار کې دا تکرار وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات بان لهم الجنه او دا د جنتونو بیا په دې جنتونو کې ورداخل شي دا تکرار او دلته ور سره دعا وکړي چې الله دمو توس نسي کله چې د انظار او د ویری عذاب راشي ولهم عذاب ون عظیم عذاب سعير عذاب عليم الته د نجات او غاړي کله چې د نیکانو بحث راشي دعا وکړي خدای داخل میکاږي او داخل نافص صالحين نو تدبروش کله کله دا وی چې د یو آیات تکرار په نفل مانځکه دا ډیر زیات ثواب لري چې والته یو مثلا یو آیات وي ا فئن تعذبهم فانهم عبادك رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل په مانځک همدایا تر څاره تکرار کړې <تصفح> چې الله کته دې زما دې umat عذاب ورک hosta بندگان بیا وای او بیا وای او بیا وای نو دا د دې دا تکرار او تدبر دا د اور سره مکمل عذاب ور سره الله دا ظاهری یا دا چې د قران کریم د الفا سی وله ولاستلش دغه خوند مثلا دلته وضاحت په کار دي زين خويند زين نورانه قران شريف کې روان نوي يعني خ روان نشي وایله نو دی بدانه وي چې موږ به قران شريف نور نه تلاوت کو بله ورته کې موږ روان نشي وایله نه قران کریم تلاوت به تخپل کوشش کړي زموږ سيدالکائنات رسول اکرم صل الله عليه وسلم ته ویل اغه څوک چې قران روان وي باله هغه د براره ملایکو سره وی او هغه څوک چې قران شریف وای خلګیا وی صاحب خو د حروف سره بسره جنگي خوند ورکړي د یوب سره رب برابرې بیا زوارو زیرو شدو لمد برابرې او جب په کې کلون خلی رسول الله فرمای والذي يتتعتع في له اجران د دې لپاره بیا دو اجر دي چې د قران شریف سره ممارست کوي یعنی پر دې بینا کوشش وکړې د خپل استادانو سره مثلا د خپل مشرانو سره چې په کور قران شریف زده وی سيد نزدکي ترڅو چې صحیح الفاظ دکې هم داسې بي وای خپل هغه انتهائي انداز کوشش به دا بکوي او سره کله کله چې داسې ایا ته راغلل چې مثلا فمن يعمل مثقال ذره خيرا سان د دې کې کوشش وکا د سترګونو دی لوخ کړه پرې ته چې و سره د جړه هغه کیفیت را جون دی شي او ځان له ناستي نو لکه اوخه د سترګو ناراضي دا ور سره بل خون کوي بله چې ما رب باندې څو واړ بیا خصوصا اغه مبارک صورتونه چې سیدالکائنات پر پختنه وشو چې یا رسول الله شبته آثار د بوډا توپ د ګیره کې پیدا شو سپین ویخته په سپین ګیره شو یا رسول الله نبی سلام خو تنومن شخصیتو جسم نقویو نو رسول الله فرمایي چې شيبت نهود و خواتها زه هود صورتي هود او د دغه سه هم سال د دې چې الشمس کويرات او د سماون فترت د قیامت کوم بحث دي ز بوډا کړه دغه چې تفکر بد سره وی بل ادب سره دا دی چې قران شریف په دوم روایت دروندربان تمام نشي زین وخت دا سی وي چې ز په یقین نن درې سياره تلاوت کوم نن به سلور کوم نن به یو سياره نه دین دا نه وای رسول الله فرمای صلی الله علیه وسلم د الله کتاب تلاوت کې ترسو چي د ورته رغبته کله چر باندې دروندواله راغې ځکه د قران شریف کې او سقل موجود دی کله کله به د ادب راسته جوړ وای چې څنګه قران شریف شروع بستر کې درا پټي یو سکینہ یو دروندواله چې د قران شریف پانک پرېت چې کله دخه بیا تبيت برا بیا وای با. یعنی قران شریف په زیات انداز وای چې دربانې بوج وی نه وای چې ترسو بوج نه وی وای کایو ور کوښ وا کایو صفحه حشوه او خبره دا وی چې صفحه تلاوتو کې مثلا او هر راځي وکي بله د ثبت د دینه چې دو درې سپاری وي بیا 15 نه وای نه نو دا راي چې قرآن شريف په لوستو کې چې ست یادارتي محسوس شوه بیا په قرآن شريف تلاوت برای. من نور ادا به تم راځو شیخ صاحب خاړی که اخلو السلام علیکم ورحمت الله اریکم سره پرشه وی دازو ادب نو ها دادا بدايه چې تب هغه محل لحاظ کې چې الت نظيف زوي پاک زوي سوتره زوي او شور او شغفل ته موجود نيوي آرام tia سره مسجد کې یا کور کې داسه محفوظ زوي بلور سره د ادب لحاظ کې چې د اندازه د دې سمروي سمروي او چا تواس باندې و سمره ټټ بل التبد خلغ لحاظ یا د په نظر کې نيسي دا ډیر ضرورت ده زين داسې وي چې مثلا د شپې نه وخت د اورځ په هر ټیم کې په لاس سپیکر کې تلاوت د شریعت نه خوخه زکه د قرآن شریف سره بیا د داخلي تکلیف نو کور کې بمدا سی وي د شپې تلاوت کې څوک وېدوي استراحت وي نو ستاد تلاوت با عزت دین شي چې مثلا خلک په تکلیف کې دامنګ چ سويو دامچ د دا اډاو دا په شماروار ذکر کې په دې ټولو کې زمونږ مستدل حدیث د رسول الله دي صلی الله علیه وسلم او د قرآن شریف مثلا چې ورتل قران ترتیلا اذا قرئ القرآن فاستمعوا له یو واقع عمر فاروق او د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنهما ورضاهم نو یو ورځ نبی علیه السلام بهر راوت نو د عمر رضی الله انو په قرت ریګ نو عمر سه تلاوت کی پوښتتا واس او د صدیق اکبر په کور کې ورزینو هغه ری تلاوت کی په کم آهسته او رو غیرات کوي ساری دواله رغو خپل دربار د رسالت په ختنه تو عمر رضی الله تعالی تو اشتاس قران شریف تلاوت کو نو ډیرو چت आवाज باندې نو د ویل چاو عمر صاحب خوجیب طبیعت ته چې وکړه د دې مناقب توارشه بس حیران شي چې خدایا یعنی واقعیا چې د عمر نوم یو بل نوم اسلام دی بله یعنی یو اسلام دی یو عمر د عمر عین اسلام دی یعنی عمر ترجمان دی اسلام نو ورته چاو رسول الله صلی الله علیه وسلم د پر شیطانان وسغلومه فاودا غافلانه خوب اپورتکم واسه فراتی واخه دخصه شي نو صدیق اکبر تو تاس و ما د الله سره مناجاتو نومي وختل چیو ده نو بیا صدیق اکبر ته تل ګچتا و ځ باندې و عمر سې د تلګراتیو چلےوال د تلکم نو هغه تاسو زمنګ په دین کې ده دغه په لحاظ ک نه ډیر پو چغو باندې او نه ډیر ایستا زکه د قران شریف تلاوت دو مره باید وي کم اسخه خپل ووري زکه د دې کې یو د تلفظ او یو پکې د مخپله سیما د دواله بیا ته د برکت تاثیر هم لري تاثیر هم لري بل دا چې د قران شریف د تلاوت په وخت معطر وسېګن خاطر استعمال کی خوشبو دي سره دا د قران شریف برکت او خوان زیات کید کله کس چې مانځکې خاطر و هل فائدې لري ثواب زیات دارنګي د دا قران شریف په تلاوت کې دام زیات بل دا چې کله ورقه د قران شریف واړه دا دا دام په ډیر ادب سره وي دا علامه قرطبی رحمه الله په خپل مقدمه تفسیری په سر کې چکم د قران شریف آداب لیکلي د دې بډې په وصول به با ورقه باړه با وي چې یانه دا دوه غوته باندې نه داسې داسې کشکوهمه دوه غوته تلاندې ګرځي واړه غي طرفه لکه یو امانت چې یو زنه اخلي یو قیمتي او داسې قیمتي شی وي چې په زیات حرکت سره غا تخريبي د شي فکرو کې نامغه چې اوچته به دا په هغه طرفه واړه او مثلا بسم الله و دعوزو د الله جل جلال دا ټول سره په نظر کېونې سي کل چې د قرآن شریف ختم ترازي نظمنګازینه مثلا صدق الله العظیم یا سبحان ربک رب العزت عامه یو سفون داس الفاظ یعنی داس یو څو کلمات دا نه چې دا په دین کې مثلا د جملې ضرورتونه دان دا چې زه قرآن شریف تلاوت دل ته ختم مسابقه سوم رخه قدرمندي او قرآن شریف په خو بیا التای یو توس پاړه یو چې یو یو نه خپ کې خدا خو شي دې ز پورے زومات تلاوت بله اخری آداب ادا دے چې قران شریف با کم اس کم د څلوي خروز نه مخکې ختمه یعنی دا به یو ځل تکرار کوم لکه تفصیل سره یعنی په کوم سی पारा او په کوم سی دا معنی چې یو چا کله په څلوي خروز کې ختمونکې دی لیټ شو یعنی د تمبل شو نو دمر تلاوه دا یو خطر ترتیب دی یعنی مثلا یو سړی و روز کې ختمي د عثمان رضی الله ترتیب او لوروز اکثر وختمره کموي یعنی بس یو یو منزل وای څو کی مثلا 15 ورځو کې د ورځو دوه سپاره څوک په یو میاشت کې یعنی ورځ یو سپاره څوک څلور ورځو کې 10 څلور ورځو ډیر خده د کی هم سره آرام یو سره هم اوسېدی هم چې تل اخستلې شو, شو که دا سه شو چې څلور ورځو تیر شي تالا په قران شریف په کور کې نه تلاوته کوي مې مې سپاره او شپه توري کې د څه دی نه خده یعنی دا مونږ د فعلاً چې زه فکر کوم د یو مسلمان د لپاره په پا دغه شرط کې یو ورقه وایي څه قدر مسیره هم سیده ا زکه مشروحتیا د د دنیا د جوان د حالت چغوري دومره وخت کم اس کوم قران شریف ته به دوه ورځې ور نو دا مجموعه کده کور ک مثلا صلو 15 کس چې یو ورقه یو سپارته باندې جوړیږي بله سو بس یو صفحه یعنی ورقم یو صفحه ووید و دریز لخ په غور سربست کيده بیا سبا بیا را وخت ددا بهترین دغه ده بل لمده سره د ختم سره زکما وادو کړه چې د اخیری ده uh -huh. uh -huh. چې کلمو و الناس تو رسو قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس چکه ول الناس 190 میچ قوله شریف می ختم ک ل آدبن داده چې بیا الحمدلله رب العالمین نشروکا او چې راځل د دې ته حال د مرتحل وي نبی رسول الله یو حدیث کې د دې صفات کړي بهترین دغه چې مرتحل یعنی ال طریق قافله ورسوله بیا له سره حرکت یاندما چې زه نه العقيده فكر دا چې ز بیا د تلاوت شروع کوم مننه شیخ صاحب اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله خوشاله شروع تم ستړم شه مهرباني پختنه کو خوشاله قناه زنده ده کنه ده د روان مودات څخه خیره ده الحمدلله خوشاله مهرباني هغه تم مولا مبارکه د دې موږ ماشد مبارک مې پخنه کړم ماشنه مو څنګه یې نه لړه دا څو چیرته کار کوي دا د ماشينه نه دی پېټه نا وظیفه تشه لري وظیفه نه ده مارسته موږ چې کوم ماشينې ولول وساتنه منارکه یا کړې یبه موږ تا خپل ځایل وکنه ها سمه ده خبرونه ګور شه خپل دېړم مرهم درک مخه تخرور شیخ صاحب راځو د خو آداب د قران کریم همدارنګه ډیره برخه د تلاوت آداب او سرازو د لیکلو آداب د قران کریم آیا لمړی دا چې شیخ صاحب هر څو کول شي مثال څنګه <سؤال> سره قرآن پوي شي ویل کی یو دویم کتاس ولیدلی په بازی مقالو کېم <سؤال> خلق لکې په بازی قصو کېم خلق لکې همدارنګه بازی کتابچې بازار تر اوزی د آیات او برخه په لیکلې همدارنګه بلوږي دا غټی غټی لوهي یوي کې وکړي ان مړی متپاتی ندی د مړو پښناختوم د قرآنی کریم آیاتونه لیکلي همدارنګه د موټرو شاته د قرآنی کریم آیاتونه لیکل شوی جواز لري ا امدل تبدا خبر لاغه مخ کی خبر سره یو ربط ورکړه بله قرآن شریف مونږ ته ډیر ګران دی صحابهونه ثابت هم چروا مخې ستخکلی کی څلې خپل کې او پسترګوي کې دای خون لري د سینه شي چې مونږ دا د پونم بانک دی قران شریف بیا دبيونې خدای نه خسته بینن د اخیری پختن نه به راشورو غاغي طرف ته باور شو هم هم لومړی مده ټوله موټر وانان نه ټوله ډریواران هغه سوچ موټر لري وختونه دا چې د رب کتاب په د ششو ملکه دا مونږ یقیني خبره خلاص چې مونږ سره محبت لرو محبت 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 خدا ادب نه دی د دې واجه خدا د اول خو پخپله چې پشاته شیشه کوم شي لکې ویدایات یا ته و کولای ته هرڅ چوي پخپل موږ مخ ته ناس ته قرآن شریف مشاته دي بله ور سره دا دی چې بیا د کابل او د سفر او د خټه د ټیرونه خټه دا ورتاوري ورځي کې په تا کل چین په بلمازه و بلمازه و بله منځل کېږي نو دا په خپل د ادب خلاف ته قرآن شریف موږ په ځل کې باید اوساتو بله نو دا لمړی دادا چې موټر وانان دي په شیشو باندې نو یو بل څه زيني آيات القرسي یاڅ پدغه کې لیکل شوې دي د موټر وان مخ ته بندي خو زیږ را خو زی <متصف> يوه وخت کې داس یو مونګ باربرم دې خبرون نه ویل چی زيني وخت کې په قران شریفم بندو لاسه بلند برته موسیقیم چلان <متصف> نو دا سومره خلاف د ادب د یقیني خبره چی قران شریف د الله کتاب د محفوظ کتاب د خدا مکه وي ان دا د ادب <متصف> خلاف یا اجر نلری اجر نه لکه ګناث همدغه برکت لپاراو د اجر لپارا یال په شاته په ششول لیکلې یا مخه ترازوړند کړې شناخت او دینور له هو قیصوت ورزوخه د لنډ د مې وخه د ماخلو قدر مولیدونکو لنډ د مالرو چیرته مزل خبرون سره پاتش دره نو دونکو به هم ستړي موشي شیخ صبر ازو د موټر برخه د قران کریم د ایتونو لیکلو خو خلاص شو نور برخه ته وله ها درنګ د مړو مثلا څوک تلاوت کوي ثواب بخي دا بل موضوع ده په خپل قران باندې عمل د مړو لپاره ډیر مفيد دي چې وفات ته عمل کړي اوس دا چې څوک وفات شو د یقیني خبره ده تکرار به وي چې قران شريف مونږ ته ډير ګران کتاب ده خو دوه د سینه د پکار چالت په شناخت وباندي ایاۃ القرسی سورت الاخلاص و غیره ولیکرشه دا صف عیدان لري او دې سره د قران کریم بیا دبی دا زکه قبرستانونو کې دا شی محفوظ نه پاتې کی پخپله امده قران شریف په لوحه لیکل دا علماو د دیمنه ویل دا پخپله د لیکل سی نه دي صرف هغه د دومره لیکل چې مثلا دا فلانکي قبر دیو نشانی وی تخپله کورنۍ نه ورګ نه شي بس التدا آیاتن لیکل د قران کریم د کومې ټوټې لیکل دا شریعت نه مانی دا یو بښ پخپل د بګراهیت باندې علماو لیکلي بیا چې دا ور سره آل ته خدای نه خواسته د حیواناتو د لتون کو د خوانه التبددی به حرمت کیږي د مجرم به الیکون کې به دا مجرم ده بله دا خطا تلته مجرم ده چا چې فرمایش ور کړ هغه مجرم ده چا چې په دې خرچه کړی چې لګ ټول په کې مجرمین حسابي نو کاش کې د دین ټول برخه اغه موږ په د خپل ژوند کې راول خصوصا د لحد کتاب سره سخت احترام پکارته یعنی دا هغه معلومات چې سړی وفاتي اول ته شنهفته د کورسی لګیدلې واغ مړی وایي دا مو ست کار کړي دا خو په دې په ځماده توان رسید نو بیا به عمرونو چې موږ دا شنهفته لری کو خدا چې د قبر نبر ته आवाज ناراضی مونته نو خبردار چې د وې اواز ته ضرورت نشي اغه چې موږ ته دین ویل دا ومانو شیخ صاحب یو بر خبر هم ستاس ټول ټولنه کې کله چې څوک ورن په سفر ځي قرآنی کریم ورته ځګني سي کنه سوګیاو زل سوک دوازله غلاندې تیری سوګو زلې د قرآنی کریم لاندې تیری یا ناوي چې قرآن شریف ورسره یا چې مړی په قبرستان ته وړي ورسره قرآنی کریم دی دا ورته کوم غټره سواله په خپل د انسان عمل دا اسلنګټور دی دا چې مړی په څو کې کې کده شریعت موافق وو هغه مړی د फायदा کوي تلاوت دیو کئو سی پارا دو سی پارې ثواب دی ور پس یو بخ پخپله قران شریف وړیل تا داوس مثلا چا سره قران شریف دفن کئ دا سخت شریعت مننه کړي داشه کله سونه معظم کتاب ده ده دی د دی مننه راوادل تا د دی خخول سره ناروادی زګدا د مړي د پارا فائدنک یا وړي مړي مثلا تلاوت کئ او ورس بخل کئ دیو نظر دو عالمو دا لري چې ثواب رسیږي مثلا د پخپله پښتون کې قران شریفونه اغه هېدی کړیو مدارس ته ور کړی چې باغی تلاوت کی مصحفان ور رسو دا سید بلدا چې مثلا د ناوې د پاره د قران شریف او د زمونږ په افغاني ټوله کې دم رامی قجوري ریخې لري چې مونږ به وایو چې دا مکوي حتی سوګي د سر سنتیت نه معنی هغه چې فرض دینو بله یعنی د فرض لمرتبې نه راکته کېدل د احساسانه کار نه د وجوب خلا پرې ده خدا کار زمونږ په ټوله کې د اسلام خلاف انت دی چې اود سم نه او دا کا اوګن زکه alternator د موسیقي ازبابون دا ټول مشکلات به مکه وي قران شریف سره دا ټوکي مکه وي خو خبرداره چې ناوي کور تر رازي د مغه شریعت موافق دا په سر لاس خدل کې غوا مسنونه ویل کې دا سيده درنګي د قران شریف په با اوراق وباندې وس مسپاخبارونو کې دا خو یو ځل د حکومت د زمون غختنه دا چې دلته یو قانوني حکم صادر شي نه مغه شریعت سوي له صادر شي شي alternator که ضرورت ډیر وین اولی کی ترجمه دا دا شی وې او ځل پر اسنه کې غالبا په خور کې دا په ځین اخبارونو کې دا خبر شو تاسو بد غلي کوي اوکه دا جهادي تنظیمه چالتو چې صرف مفهوم به ترجمه به لیکي په خپل او دا صحیح خبره ده دا د علما او اکابر او مشرانو مشایخ او علماو نظر ده دا تایید ده چی د قران شریف لیکل په اخبارونو کې په اوراقو کې مقالهو کې په کتابچو کې دامل لیکي دا طبعا هغه واره کوه واره د بیزه غرزي د خو پرې د کزه مو خدای نه خواسته اراده غلطه یو بیا ایمان خرابي نه از مو خیر نه نه دا, دا, دا بیزه غرزي خو بیا هم هغه شي چې مثلا سبب د حرمت کې د تصد زرای وي بله صد زرای د چا سبب چې توهين کې د غلار بند کپی حتی داخپل حروف هيجان یوزل حرم محترم مکی حرم کې دا د چپلقو د پارا یو قسم پلاستیکونه سعودي جوړ کړي وو چې ننوزه په بازار لته کې واره واره سوري پکې کړي وو چې څوک مثلا زمزمو غل په اړه په کار ونه چي یعنی هغه کې جو وو خلی کلی پیسې وو چې مثلا دا حرم وقف دی نو ورته د پلان کې فا نلته حروف هجاء لیکل شي وو نو اغه ځکه چې کوم علما وګورټي دا حروف لیکل قابلیت د دې دې یاداب شي دغه واستو په بازار اچي نو په ځار چې حروف سره تماس نشیل ته دا حروف هجاو قابلیت د قدر دی بیا هغه حروف هجاء چې دا غنه قران شریف دا کم لیکنه شوی دا خو بیا ډیر قابلیت د احترام به نه دی نه باید وساتل شي ځکه زمونږ علماوی چې قران شریف دومره انداست چې ورو کې جوړول علامه قرطبه خپل مقدمه کې ویل چې ډیر ضعیف ورو کې قران شریف حتی جسمن به صغیر نه جوړه دا قابلیت د قدر دا. دی ځکه قران شریفونه ځینې د شي دي چې په زالبین باندې به دل کی دا دین نه خو خیدا شي ځکه دا پخپلہ صغر یا وړوکه جسمی کو چک دیت ورکول دا کم نظریه د قران شریف مدهم وی د بلوی واضح ولیکل شي نو د دینم دا معلومیږي چې قران شریفونه وبونه غرزول شي <applause> ورسره دا په لحاظ کې شي کچیر تا ورا قران شریفونه ولکه بعضی مقبرو کې ځینې کې د ځی جوړ ده چې التا دا قران شریفونه التو وړل کی بیا هم کچیر ته دال کلشي غرزول کی د هر مسلمان ور وظیفه او مکلفیت نش دا وجود کی مننه شیخ صاحب ورډی کلرو

زلمه من ماستر میموري څه وي وغوښتل په خلکو مې لیدل تا څو ډېر تا څو اورات لري دا روپي مې راته لیکلي هغه څه چې څنګه ځما باندې خوره راغله کوتي چې څه څه چې یو پر نوایا مخمه نو تلوار کړي خو به خیر روزا وني مې هم پکام ده هغه باندې دا زکاتی وکړم چې دې لقاته بالله سمه یو غوړه مزلانه چې مدي خلک باندې دې بدګومه نه خلک دې الله لري خلک دا هیڅ ما سره حاضر نشي دا وروي مخره کې نه خره کې اوسه خبر راځي چې د دې ورځې ځخونتي لماتي سره یې ماته وګورل نظر باندې دي ډیره خپه کې ما یاد خلګو ناګر کې چې خلګو ناګر دي دا وره مو او دا اې چې خپل کمټیږي د دې لارې خلکو کنه زه خو زه نه غواړم ځکه همراتو کې ډیره خپه او مزوره او ثم ثم دا خبر څرګرې چې وجود یې نور یې ورکوې نو دغه خلکو ته ملي چې خلکو ماته راستر ووږي دا چې یو رخصت او سماره په سینې کې د معلومات او د دې چې یو څه یو څه څنګه بساندا خلله مونږنه سماده خبرونه ګوره شیخ څه پدې اړه معلومات درخه مخه ته ښه شیخ ها ورکو نه کېږي چې راته ځي او په راتل کې او څو بستا سو برق وی کنه ها او سم برق شته ود اول فقصه یعنی موږ دیو دا راکخ او ندی خل دا څه نغه څه وښه کړه اړيکه مې پرې کاوه شیخ صاحب نازیه وی چې میړه میځوان دی او په مشک پنځه لسره زم ډوډۍ نه راوړي نو زه مجبور یم روژه راغلم نه په دې روژه کې خو ګرځم خلکو ته ویم چې چا سره زکات رايي کوي دا زما خبره د نامحرمه خلکو سره زما روژه خو ځان نه رس نه روژه تقاتن ځان نه نه رسي خو میړه مجرم دی دا قربای دونيک ودا ضرورت په وخت کې په درشت لهجه باندې خبره کول نو دا د نارینه و سره مشکل نه ده البته په نارمانداس کې بنوي نو کپتیزه لهجه باندې وایي خلک خو د سيتي به کله پیسې ورک نه د ناس خبري بنکای او د خورو مل چې بعض خلک د سیوی چې بد فکر بد نظر لري او بالکل دا, دا دا مشکل زکه چې فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مراد وصلای دوی مشکلات حل کیندل ته خاون مسول دي زکه نفقه د خزه په خاون باندې فرصت راځو خپل خپل موضوع ته وبل پښتن راځو شو شیخ صاحب چې ډېر وخت کې ټول شاعرانونه او خو بعضی شاعران د قران کریم د آیاتونو بعضی برخې خپل شعر کراوي ډېر لکه وتوې زمنتشاو وتو زل منتشا دغه برخې عقليه نور دسی برخې حتی دغه شیرونه به لاټ شي د موسیقې سره کمپوز شي اول ته موسیقي ور سره ګډ شي دلته ظاهرا شاعر خپل حق غني چې ما راخسته خو چې ورته وګوري ډیر ادب په کینې مې زکه د قران په ټوټه راخستل شي وی بغیر لا کوم ادب چې دوی سره په کار تي چې باید هغه مخکی وایل شي ورسره او دا شیر خدای تعالی ستمر ځ هر څو گیموي هر څو گیم زمزمہ کئ هاغه څوک چې قابلیت دی چې آیات ویل شي کو نه ویل شي خوشیر دی وی دوی ته شرعت اجازه ورکي دا موضوع قابلیت د غوردا مونږه اوسله رو په ا علم معانی کې کوم ځازمنغه تلخیص او مختصر المعانی متول. او متول عاوزین نور دا آداب کتابونه یو باب لرو په نوم د اقتباس باندې ام هم اقتباس دته وایي چې تخپل کلام جوړه یو مقاله لیکي پدې کې یو جمله د قران شریف اقتب یو رنای راخره دلته کې دی دغه حیثیت چې تک دي دا د خپل کلام تابع وګرځولا <متحدث> او کلام هم د قران شریف ټوټه من هیڅ د قران شریف ټوټه پاتې کیږي دی اقتباس کې د علما خپل تفصیل بله مثلا یو سړی لګیا دی چې خکار او خخل ګسره او رشتیاوین کې سره ناسته پکار ده او بیا کنه حتمًا ته د خخل ګسره کې فارسي یا پښتو لکه بیا کوه مع صادقین دا د کوونو مع الصادقين چې الله فرمایي تاسو د صادقان سره اوسېږئ دا د سوره توبه <تصفح> مثلا د آیات او ټکړه د دلته جرا واخ استلا د کې ستا د غنې دا شو چې دا د خپل کلام تابع کړ لا یا قطر اوسد قرآن شریف د ټوټې په حیثیت خودل شوي اوس د اقتباس د قانون د په زینت او ادیبانو کې وي هر څو په دین پوي همم پس اوس خو دنیا دا, دا چې زمونږ او نوې فصله شاعر دا د موسیقي کمپوزټ خلق ورولي بله او خلک ته دا کار اخلي دا کار اخلي نو بیا هم دا چې د تا انجام یعنی د دې شعر انجام دا دی چې دا ورزي د سندرو د موسیقي سرالته اغه لهجزان ته غوړکې شاعر په دې مکلف دی چې د غایتون ته اقتباسون کی دا شاعر ته جایز نه دي یعنی مونږ دا موضوع لکه او هم ادبین اقرارخلي هم دینی مونږ به دا واضح کوو زمونږ د خبرونه منفی برداشت سوګونکې شریعت مونږ ته دوه اصول وځکړي اوس د ذرایې د یو اقتباس مثلا د اصول نه بلکې د قواید چرته وي او چې ته اقتباس کې د شاعر زپاره اقتباس جائز دی د حسن سه په شعر کې د عبد الله ابن رواحه په اشعار کې اقتباس ټوټې د قران شریف شولای بله چې د نبی علی سلام اوصاف چې هغه د شعر یو ټوټه ګرځولې آغه اشعار ته خوندور کی یو <متحدث> زینت ور کی آغه اشعار د موسیقي ته نورتل <متحدث> او دغه شي نه والته <متحدث> اوس چې اي شاعره صيده 100 شعر موسیقي ته ورزي والته ورسره د موسیقي ازباب د قران شريف ټوټه د موسیقي سره په هیڅ وجه جواز نه لري بلکې د قران شريف توهين دي رازيد ادیبان او شعراو پل شعر په داس کلماتو نورو جوړ کای چالتہ د بیا د بینه مساتل شه د قران شریف حرمت په خپل زبان محفوظ پي بیا خصوصا مثلا تاسو ورته تا اشاره کو تو عیزو من تشاووت دا خود دا قران شریف یو آیات مبارک او دیک واقعا دا ده ام دغه مفہوم تکول شه په نورو الفاظ او په خپل شعر کې فائدہ کړي د قران شریف په هو په الفاظ التمر اخلقه پدې مطمئنه شاعر نو پدې کې د شاعرانو بیا ځان ته مطلب هغه مرتبې د زین اشعار آغاز موسیقي ته ورزین لاند ورسي <تصفح> نو اقتباس جائز کا انجام دې موسیقي او ناجائز مننه شیخ صاحب علي کلرو السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام سره څنګه غرم تا او شیخ سلام الله علیه علیکم سلام تم ستړی مه شه مهربانی پوښتنو کي زه ته یو دوه پوښتنه لرم یو دا چې چیرې ورځ ماته چوو خدمات کوله افغاني راک او دغه فننن ورسې غونین له افغاني ډالرو توالو او تومیا سیباد وزته تا د ډالر زره کما یا نه د ټولکو معادل ډالر بزنن حساب کومه مهمه شپاس مته درکمز شي خو دا په حکومت سره د حکومت څخه نارضي نه بیا ته افغاني درکې کډالر ما ته ډالر راکې یی زنن ټولک افغاني ورک ما په دینه نورس کې 200000 افغاني دې ډالر تاړي 5 ډالر ما ته 200000 شپا درکې ها نه نه په 200000 تاړي ها نه یعنی 200000 افغاني ورک ما په نورس کې دې 200000 افغاني ډالر تاړي صرف ډالر ته جوړ شو زمیا شیبات مه ماته غا لریږي. ها یعنی دا وایي کنه په دې کار په دې د ستونم بچي او تاسو به یو څه ګټه مورسيږي. خو دا معلومات نشته چې آیا دا د اندرو بچو میا شیبات دی چې کټټ ب شي نو که دیکس زما وب کې ګټه یو کوچي سوداوند وي. سم چلونه زده دي خلکو سم دا بل پښتنه نلري؟ او یو پښتنه بل ده چې مانزه کې یو نفر شاو شي چې د ساو لازمي دې ستر طرف د ساو ته بيایې لشي به ستي. څه مده خبراونګور شيخ صاحب دې ډېر معلومات درک مخکې ته شيخ صاحب موضوع پاره پوښتنه پاتې دي خلیدونکو پوښتنه تراسو حبیب الله ورور پوښتنه ده دا وایي چې مخکې خو منګ مجاهدینو منګ لپاره معاش نه اوس حکومت تراغلی او حکومت د اوس کارمندان دی مجاهدین معاش ورته ورکي دا معاش مونږ ته جائز ده جائز نه ظاهمن سیره س پنځه دقیقې تیرې دي تا دوی حق دی بله ا لمرې باید دا وي چې هرچا دا الله پلار کې څومره زحمت وشتې دي اغه الله هیڅ کله نه ځای کېده زمون قانون دی اوس په اسلامي حکومت باندې د خپل افراد او تماش ورکول واجب دی ها دا امرار د معیشت کې دا چا ویل دی بیا د عمر صاحب خبره ده ام عمر رضی الله تعالی عنہ د مقاتله اغه سوچ څنګه گر کې بجنګېدل اغه سوچ داوی کورانه اغه ته معاشات مقررك معاشات کنه جمع نو امید ده د اسلامي حکومت نه چې د دوی معاشونه وخت پات وخت ورکی او دی به د سپخون سره او په سفان یې سره مصرفي نه پکه کیرا هیڅ ته نو په حراموال خو خپل ځپره تاسو حق دی وروره حکومت مکلف دی تاسو تماشه نظر کنه مثلا رازو اسماعیل عجیب پختنه و شیخ صاحب لومړی زالموارده داسې پوښتنه 24 29 دولر افغاني راک صحیح ده؟ ها دسته دولره به ز 2 نیمه لکه په حساب کم دولره دی راکړي په ما 2 نیمه لکه شوی ها دا 2 نیمه لکه به ز ډالر کم نن پنن نه لريټ کی دوه مې شپږ پز ډالر درکم ها دا دوا د غلري قدر منسبه ست دو بوعد دی یو <متحدث> د قرض حسن عدالت بل صورت نشي جوړدل او يا صرافه <متحدث> بله يا تبادله ده يا قرض حسن یو څه بعد بیا وی چې رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي زم ما په امت کې با سود دا عام شي نمونه ورته بدلي شراب به وی نمونه بدلي رونه مي خوائش د تاجرانو نه د صرافانو نه د ټولو مالدارانو چې دغه کار مکو عينه علامه قرطبی رحمت الله علیه په پا دیاوله پارکه یو حدیث ذکر کړي هم دا تفسیر چ دی کله بله البته او عجیب انداز کې بحث کړي خدا چې تاسو به بیا و خ راشي چې بیا بې عینه وکوي نو هغه د البته صورت ذکر کړي دی چې مثلا یو چا باندې یو شیخ خرڅ کړي هم په دا ورو پیل خرڅ کړي شپک ضرر پیسې خرج ک چې بیاو پیسې مثلا ما ته دو مره واخ باد راکې او اوس نقدتینه بیر تاخلی د زین موټر فروشان گدا شستا پارزان نو بیا یو ما مله په صحابو کې دسی شیوه بله عائشه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین خبره شو د سحابی په سی خبر ولې ګوې وستا ټول jihad چې نبی الله سلام سره کړو دی बर्बाद کړ داتا څنګه د دا بایا کړي دا, دا خو د سود یو یو نو آتاوس پکې جوړه کړي اگر کته ظاهر نه وته وحیله جوړه کړي ډېر اورت وايي تا چې چاته دوله کرپي ورکه ک قرض دی ورکړي وي تاسو رې دونیملک وعده کړي دا مونږ دونیملک بزدار کوم دا بل سره په پډاره باندې دلم ته ویلې دي دونیملک او مار اسات دونیملک کی او خان د سود وایيسته نو وایي دي ته وایي سود داري بعد دا سود او چې تا دار د دا پډالر واړي جنس بدلهي نو پ جنس بدل کی تفاضل جائز ده خو دن بیا د دلته بیا نسيه جائز نه ده نو یو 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 طرف ته حتممن پوسود کی ورغور زیږي نو پېږي چې سود د لاسارو د رسول له سلام څخه ها ورسته ځکه اول دولک افغاني ورکی په دونیم لک حساب کې حسابي به تیار خبر علي الفور بندو زه راوګټي بیا د ډالر معنی اړي نو سود وای هم دې ته نو يم حق الله الربا وير بيد صدقات الله صدقات هغه قبلي ګورې سود ختمي په ديونه غولې کې دا ټول تزمنګ اعلان د دین اعلان دي چې سود سره بيخي اړیکه قطع کوي زکه چې خواندوار دی خدوم را خطرناک ګناه چې الله او رسول سره جنگ دی او دا, دا ختميږي فازنو بهرب من الله دا الله طرف نه د جنگ اعلان بلبخت نه د اورور اسماعيل وي چې لمنځ کې پچاسه سده لازم شین او سټي دیاده وو سده سده او چې سوج دسال تیغره خا او دا دین دا خبرم نه د پرې خل الحمدلله ثم الحمدلله کچیر تا یو څوک په مانځکې سجده سهور باندې راغله او سلام او ګرځاو سه سجده سه وتر نه یره دا که تاسو په خپل چورتونه کې لاړ افغانان دي کنه او ته پیاچ و چې ما باندې سجده سهوا سهوا پاتې در باندې واجب شي ونه بیا د وکي کنه مغازي لا پورته شوه نه خوز منغه عجله ده منځ مو کو سجده سهور باندې ولاړو نوچلالو موږ مونږ مونږ شوېدل نو د ازرونو د چتابانه کم خدای نه خواسته تل تکس ولګي خو د زمونږ ازین علماو د تقوا معیار چې وچتوي نو بیا به دغه سوره کې تاسو مونږ بیرته راوګرځوي یعنی عام مونږ تاسو باندې مونږ راګرځول نشته زمونږ مونږ شوې مننه شیخ صاحب د خپلوان د پښې ویډیو تاسو مونږ کور مودن الله هم خوشاله ګرام لیدونکو تاسو هم مونږ نه چې تر دې د مراسمو تربیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مه پلو یو مهربان رفس پارو هر چي ریچ ياسرو جوړ خوشاله اوس لاله <applause> دلمو مننه